طالبه ده چې تاسو قادیانانو له ازادي ورکړه د الیکشن لپاره چې کوم فارم یا د اوټونو د انتقال لپاره د یو ځای نه بل ځای ته څوک انتقال کوي نو تاسو پکې ځان له د مذهب نوم ورکړو قادیانانو ته د قادیانانو مذهب نشته قادیانان دې خپل ځان کافر تصور کړي په اسلام کې او د اسلام په جامه کې دی په اسلام باندې حمله او اټیک نه کوي مونږ ردی شدید مذمت کوو عزتمندو موجوده وخت کې غیر اسلامي دینونه راوړی اسمبلی ته د 18 سال په عمر کې چې کوم سړی اسلام قبول کړي هغه به لس اتیا ورځې د سیشن جج سره په کسټډي کړي هغه به د تقابلي ادیان د هغې به مطالعه کوي عزتمندو 1400 کاله مخکې مونږ او تاسو دا پیغام زده کړی دی لا اکراه فی الدین قد تبین الرشد الله رب العالمین فرمایي د اسلام قبلول په زور باندې په هیچا باندې نشته په زور باندې اسلام سو په چا نشي منلی تاسو ما ته یو سړی وښی دا مو بانه جوړه کړې ده چې په زور باندې چا په چا اسلام قبول کړی ما ته یاد دي د طالبان افغانستان چې کله د جنگ په حالت کې وو ایوان ریډلی د برطانیې صحافي وه او هغه طالبان افغانستان ونیوه چې کله یې ګرفتار کړه جیل ته یې بوتلله بیا یې لرې بوتللو جیل کې هغه بندوله هغه وایي چې زه یو ځګي ته بوتلمه کاړجنه ځمکه ده ما وایي چې دغه ځای کې بس ما وژني او سنګساری مې او موږ ته خو دا ذهن کې اچولی شي وو چې دا دهشتګر دي دا انتها پسند دي او دا دوی په معاشره باندې بوج خلک دی دا په دنیا کې د ټولو نه زیات وحشي خلک دی نعوذ بالله وایي ما دغه ذهن جوړوو چې بس دلته مړ کېږم په دې کې یو زنانه چې د هغې برقع اچولې او راغله زما یې تالاشي واخیسته او زما خو د پردې نظام ټیک نه و هغه لباس خو زما نیم برهنا صورت حال و نو ما ته یې د عزت جامې راواچولې او بیا زه بوتلم او په جیل کې واچولم او په جیل کې دننه ما بوټ هرتال وکړو تر څو پورې چې زما د خپل وطن سره رابطه نه کوي د خپل ملک د مشرانو سره ما خپل کور ته رابطه نه وي زه به روټۍ نه خورم هغه زنانه راوستې و زه پویا کولم خو زه ما دا خبره نه منله بیا به هغوی زه پویا کړم چې هغو زه پویا نه کړی شوم هغو مجبور شو ما له ټلیفون هم میلاو کړو رابطه مې وکړه بیا ما روټۍ خوراک شروع کړه بیا به هغه مجاهدین و ما نه مخ اړو او د هغې نه وروسته ما ورته وویل چې ما تاسو دا کار ولې کوئ ویره دا زموږ د دین تقاضا هم هغه نه ده هغه د پیغمبري چا ومنله نه ده هغه د جهاد د ختمول هغه فتوا چا ومنله هغه حکم چا ومنله که دره پیغمبر نو هغه را پریوت په بیت الخلا کې وفات شو مړ شو نو الله تعالی په دنیا کې ما خبره ثابته کړې چې لکه په دې دنیا کې مړ کوجه بیا څوک دې خبره ولګي په دنیا کې ما مهر کې د دروغ او د دجل او د هغه ولګي نو دا ټول کار هغوی د جهاد دپاره کوي جهاد چېرته کې برقرار پاتې نه شي او د دې د ختمولو څه طریقه وکړو وروڼو هغه جهاد چې هغوی ختمول غوښتل نو هغه ختم نه شو بلکې په دې 15 اګست باندې په کابل کې د طالبانو قبضه وکړه ټیک دی که تاسو ګورئ دا هر څه اوس په دې 15 تاریخ باندې دا 15 تاریخ چې دی دا د هندوستان یومي ازادي ده د هندوستان د یومي ازادۍ په ورځ باندې کابل طالبانو فتح کړو په هندوستان کې په کابل کې د هندوستان 2 څلوېښت ادارو کار کوو د هغوی دفتر وي هغوی د پاکستان خلاف او د اسلام خلاف او د طالبانو خلاف او د مجاهدینو خلاف او د جهاد خلاف دلته یو ډېر لوی نیټورک جوړ کړی دلته کې په پاکستان کې کلبوشن گرفتار کړی د ده مالته کې رابطې وي په هغه ځای کې رابطې وي دا په 13 اګست باندې هم فتح شوې ده کابل په بار بم شوې په دې 15 اګست باندې خلکو دا پلیننګ او مشوره دا وکړي 15 اګست باندې په کابل فتح کړو چې د هندوستان ته مې دا پته ولګي چې داسې ورځې چې دوی خپل هلته کې د هندوستان یومې ازادي بنوي نو چې هغه ورځ د کابل یومې فتح وي چې دا خفګان ټول عمر د دوی په دې موضوع کې پرو دا هغه جهاد دی وروڼو په دې ټول جنیور کې په دې 15 سوه کاله کې د کفارو دا کوشش دی چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم محبت دا د مسلمان د زړه نه وباسي په دا کوشش دی مسلسل ځکه چې دا تصور چې موجود دی او دا پیغمبر چې او د ده دا سوچ او تصور چې د مسلمانانو په زړه کې وي نو دا نه کنټرول کېږي دا نه دبانېږي او دا
الله تعالی احسان دې دا بلې دنمارک کې دا کار شو او په جرمني کې هم شو په جرمني کې هغه عامر چیما یو لکه د پاکستان د فیصل آباد او هغه اخبار ولې قتل کو کوم څه چې د پیغمبر اسلام په شان کې د تاسو په اړه څه وو او دا عامر چیما چې دا هغه په پولیس سټېشن کې هغه په وهلو په کار تر کولو باندې شهید شو دا کوم چې په دې خبره رااله تحديث نعمت تطور ويما نبالي أفتار إسلام آباد كي قدي بارك جنوس راوته لبا إسلام آباد كي وما كان أولاد دي أمينة وما جمعي ورنبا ما سورتو كو جمعي من يوم كنو مايرا پا أفتار كي جي جنوس دي وده پیغمبر السلام قشان كي دي وشتن تنار دي منو خدا ايش يندو باشا مو بدره كماو ده سواب خلقتا لكي راغلي همون كي راغلي والله تعالى دي بطفل دربار دي قبول كي ده لاغ ما قدر قد جنوسو دا کی شاته ودرې دا ما ولاړې ما نو په دې کې دا ستیج ته چا اعلان وکړ چې په دې پروګرام کې د ملکن ایم ان ای بختیار مانی او هغه ستیج ته راځي حالانکه جماعت اسلامي جمع سن او عام او ټول خلک پکې وو دا کی اعلان وکړ چې لاړه ما څنګه تر پانی او ستیج ته وروخه تا ما نو بدې سلام دور یې هر څو سره وایي هغه ولوې دې اته چې مایک ولو دا هغه مونږ د دوه درخواست ټول کړي او دوی خبرې مونږ ته اړین نه وکړي څه څه نه وکړي دا کې به دا یې په غلې نه وما او د دوه د ما اول د ډنمارک سفارت خاني ما نه خبرې دوه ادا کار په ډنمارک کې وو ما دې ویل چې دا پیغمبر سلام په شان کې چې څوک مستافیو کې نه مو قانون تر وو نه آئین تر وو نه خبرو تر وو نه اخبار تر وو نه ټلویزیون تر وو دا موږ اعلان نه ځو مونږ سر ورته بس چې په کوم ځای کې ما ته راغلم مونږ سر ورته ما خدا خبر اور پرایو دو خبرې مې وکړه بیا راځه شو ما اته ته څنګه چې دوی په ساده ته څنګه دا ته څنګه خبر اور دا په دې مرته ته خانه ولا په دې سخت یاره ته سخت دا په نرمه ده خدای ما دا راځه دا او دا مې بڑا کیدا ولې مې کړه ولې مې شو کړ دا نه دا نه دا کومه نو دا شردارم چې دا خبره کړې مسلمان ته غواړي سر ته وایي په هندستان کې چې با لیکل شروع وکړه هندوانو انګریزانو دا مسلمانان Ya bu zaliman değil.